نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. پنن درس قرآن کې ان شاء الله د اول سی پورې د سوره بقره مکمل خلاصه د تاسو ته بیانوم. بقره دا په عربي ژبه کې دا غوت ویي او په دغه صورت کې چونکې د غوت تذکراتو د غول واقعا بیان شوی دو دغه د وجنه د صورت ته سوره بقره ویي او د دغه صورت په شریک حروف مقطعات مقطعات دا د مقطعه جمع دو او د قطعن مشتق دی. دا دغه معنا دو کټکول چونکې دغه حروف چې کوم دي دغه هر یو لفظ زون ته په کټکول سره ویل کیږي. الف لام میم دا چونکې زون ته ویل کیږي بالکل هر یو لفظ زون ته کټ کیږي دغه د وجنه دا ته حروف مقطعات وي او دا حروف مقطعات چې کوم دي دغه ترجمه دغه مطلب دا صرف الله تعالی ته معلوم دی، د الله تعالی نه بغیر بل هیڅ چاته معلوم نه دی. دغه حکمت دغه بنیادی حکمت دا دی چې الله تعالی د قران کریم د فصاحت او د بلاغت طرف ته اشاره کوي چې قران کریم دا فصیح او دا بلیغ ژبه ده چې عرب د فصاحت او د بلاغت باوجود دغه حروف دغه الفاظ ترجمه نشي کړلای. دغه حروف دي او دا یو وړیکای آیات هداي خو عرب چې کیم دي هغه د نور قران کریم ترجمه کړلای شي خو د حروف مقطعات ترجمه کله نشي کړلای. نو دغه د وجنه د قران کریم د فصاحت او د بلاغت طرف ته اشاره ده. او دومره خبره مخکې الله تعالی د ایمان ولې چې کوم صفات دي هغه بیان کړی دي چې کوم هغه خلک چې هغه مؤمن دي د یغه صفات الله تعالی بیان کړی دي. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. په دغه ځکه الله تعالی د مؤمنین صفات بیانوي. الله تعالی بیانوي چې مؤمن کس دا د غیب په شی باندې ایمان وروړي او هغه شاینا چې کیم دای نه ویني مطلب جنت شو جهنم شو نور دا شاینا شول په دغه باندې ایمان وروړي او هغه شاینا چې دغه دای حکمت نه پیژني په هغه باندې دای ایمان وروړي. مینځ حقو رضانسی زکات ورکوي صدقې کو او داسې د مؤمن چې کیم خلق ته دا آسماني کتابونه چې سره دي په دا ټول باندې ایمان وروړي او په آخرت باندې ایمان وروړي. بیا مخته الله تعالی د منافقین صفات بیانوي. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. په دغه کې الله تعالی د منافقین صفات بیانوي یی چې منافقین دغه دوکه ورکوي پنځکه کې فساد پلاوي او داسې دغه د زړه بیماری حسد کینه بغض تکبر په دا کې هم مبتلا دي او د الله تعالی د احکام مذاق ملانډه هوای او داسې چې کی مؤمن خلک د یغه ملانډه هوای او د یغه چې کی مسخره دي په یابونه ملانډه وای د یغه مسخره وړوي نو دا د منافقین صفات او داسې به الله تعالی مخته د بنی اسرائیل تذکرہ دا بیان کړی دو یا چې بنی اسرائیل باندې مڅوره انعامات کړی وي او بنی اسرائیل به دغه ناشکری کړی دو. الله تعالی فرمای یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتي التي انعمت علیکم. په دغه کې الله تعالی د بنی اسرائیل انعامات تذکرہ کړی دو. الله تعالی فرمایي چې بنی اسرائیل ته په ټول نزيوت پیغمبرون مو ورکړي وي او بیا د ځکه خوشحالي دنیا خوشحالي دا هم ورکړي و د فرعون د ظلم نه د فرعون د غلامۍ نه محافظت کړی وي او بیا وادي سینا په دا کې بیا مو من او سلوا دمه هم ورکړي وي او د سیوره د پورا مو وریز هم ورکړي و او د یبې د پورا مو د یو کونینا د یو ګولینا مو دولس چشمه هم ورته جاری کړلې دولس چینه هم ورته جاری کړلې. دا ټول الله تعالی په دې باندې انعامات کړی وي خو بیا دغه ټول انعامات ناشکری وکړه. بیا بنی اسرائیل وڅکړل اول خدا وا چې دیو حق پټو او دوم نمبر دا وا چې دیو د پیغمبر نبی علیه الصلاۃ والسلام د نبوت انکار
او دی و د سخی عبادت که او دی و حسد که کینه وی لرله بغض وسوتو تکبر وی که او دی و پیغمبرون ناحق قتل کول او داسې و د فرشته سره وی بغض سوتو د یغې سره وی دشمنات لره او قرآن کریم کې وی لفظي او معنوي تبدیلی کړله د الله تعالی څومره کلام دی په دا کې وی لفظي او معنوي تحریف کو تبدیلی وکړله او د دغه نه علاوه دی و غلط اعمال کړل د غلط اعمال باوجود بیا وهندې دعوا کړله چې جنت ته صرف میر نه علاوه بل څوک نشي دا ټول د ناشکری کړل الله تعالی څومره انعامات په کړی وي خدای څومره ناشکری کو بیا مخته الله تعالی یو واقعه بیان کړی دو وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً په دا کې یو واقعه دو یغه حکمت هم بیا زه ته بیانوم چې دا واقعه دغه بیانول حکمت څه ده بنی اسرائیل کې یو واقعه شوی یو کس و هغه چا قتل کو بیا د مقتول قاتل نه ملاوي ده ورکش بنی اسرائیل حضرت موسی علیه السلام ته وویل چې ته د الله تعالی نه سوال وکړه چې میشته دغه مقتول قاتل ملاو شي یو طریقه در وشي چې میش دغه په وجه هغه قاتل ملاو کی حضرت موسی علیه السلام الله تعالی ته سوال وکړ بیا الله تعالی ورته و چې دا سو کو چې وا غودا الولا کو یغه قربانی دا وکړو بیا د یغه د غوښه د یو ټوکړه مقتول باندې ولګي مقتول ژوندای شي هغه ټول خبره بیان کو بیا دای دغه څوک چې غوښه د مقتول په جسم باندې ولګوله بیا ژوندای شي هغه ټول خبره ورته بیان کړه د دغه واقعي بیانول مقصد شاید حکمت ته شي ځکه چې بنی اسرائیل کې دوه قسمه خلک یو هغه خلک چې هغه د بعث بعد الموت منکر دي دوباره د ژوند کول منکر دي او دوم هغه خلک چې هغه د سخی عبادت وکړي د محبت په زړه کې لره او دوم کس دغه دي بیا الله تعالی د دغه دوی سره غلط نظریه تردید وکړه داس خبره ورته بیان کړه چې پاکه د باس بعد الموت چې کی منکر وي یغه خبره هم ختم شوله او چې کی محبت په زړه کې محبت ختم شي الله تعالی ورته و چې غوښه مقتول بنه ولګوي هغه مقتول ژوندای شي بیا هغه تاسو خبره بیان کو چې کیم د باس بعد الموت منکر وي یغه د نظریه تردید وشو سړی ژوندای شي او چې کیم خلک په زړه کې د سخی محبت و الله تعالی داس طریقه ورشوله چې هغه سکای حلول کو د حلول د وجنه محبت د زړه ختم شي نو دا بنی اسرائیل کې دوه غلط نظریه وي الله پاک دغه تردید وکړ بیا الله تعالی دوی فرشتي نازل کړل بابل د مقام د پدا باندې هاروت او ماروت دا دوی فرشتي وي الله تعالی دغه ته د جادو علم ورکړو د سحر علم یې ورک بیا الله تعالی د نازل کړل صرف د ازمایښت امتحان د پوره چې زه خلق وکسه چې کیم هغه خلق ته چې هغه قصدن کفر اختیاروي او کیم هغه خلق ته چې هغه د جادو او د وحی په میانس کې فرق معلوم کو صرف دغه امتحان د پوره الله تعالی دغه دوی فرشتي لرلې وي بیا الله تعالی مخکې د يهوديونو یو شرارت نقل کړی دی او بیا مؤمنین ته دغه مؤمن سړی ته دغه تعلیم هم ورکړی دی چې تاسو داس ما کې داس کې یا ایها الذين امنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب الیم په دغه کې يهوديون چې کیمي یغه یو ګستاخانه شرارت یې کړ د مسلمان سره خاص کر د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره دیو نبی علیه الصلاۃ والسلام د پر دغه یو لفظ استعمالو راعنا دا د عبرانی ژبه لفظ دی دغه ترجمه در خلته نه ورتله خو زنه زنه خل چې هغه عبرانی ژبه باندې پیدل یغه ته ترجمه ورتله دغه مطلب دا دی چې د میجه رعایت فرمایا او بیا يهوديونو نبی عليه الصلاه والسلام ته د حسد دی وجنه نبی عليه السلام ته تکلیف دی وجنه دغه لفظ استعمالوه او په عربي کې دغه معنا دو راعنا یعنی چرواها شپون او دوی وداس کل چې دا عین لږ وجدو راعینا او دغه خو غلطه معنا دو خدای ودا هم بیا نبی علیه الصلاه والسلام ته د لفظ استعمالوه او صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین یغه وه د لفظ استعمالوه دغه وجدادو چې یغه ته دغه راعینا دراعینا د معنی پته نه
راعنا واللفظ وه د نبی علیه الصلاۃ والسلام ته استعمالو دا باندې يهود ډېر زیات خوشحال شول چې صحابه داس چاره کو چې به د امیر په حمایت کوي. دغه بنیادی وجه دا چې صحابه ته دغه د معنی پته نه و او بیا الله تعالی ورته و چې تاسو په دانه بعد راعنا ما یې بلکې انظر نه وي یا الله په میش باندې د شفقت نظر فرمایا بلکې تاسو راعنا لفظ ما استعمال بلکې انظرنا لفظ استعمالوي. پنه بعد بیا چې کوم صحابه کرام کوم خلکو یغه ټول دا لفظ استعمالوه او د يهود چې کومه باطل عقیده او نظریه و دغه تردید وکړه. مخته بیا الله تعالی دا بیانوي چې هر انسان هغه چې کوم د مو اطاعت وکړو کامیاب دی چې کوم د مو اطاعت نه وکړو هغه سړی ناکام دی. او په دغه کې الله تعالی فرمایي ولله المشرق والمغرب فاینما تولوا فثم وجه الله. د تحویل قبله خبره بیانېږي د مسلمانانو قبله بیت الله او داسې مشرکین ها بیت الله ترتل خو يهود چې کومي هغه د یغه قبله بیت المقدس و دغه خپل عبادت کو خو میانس کې الله تعالی حکم مسلمان ته وکړ چې تاسو داس کې بیت المقدس قبله جوړه کړئ. بیا مسلمان د الله تعالی حکم اتباع وکړه بیت المقدس اتباع بیت المقدس ته سجده لګولې هغه قبله جوړه کړه. بیا يهود په داونه ډېر زیات خوشحال شول چې الله تعالی حکمت وکړه دغه مسلمان دي بیت الله پرېښول بیت المقدس ته ورول بیت المقدس خپل قبله جوړه کړه. دا باندې يهود ډېر زیات خوشحال الله تعالی فرمایي چې تاسو دا باندې خوشحال شئ ما بلکې هر هغه سړی چې کیم د مو اتباع وکړو هغه سړی کامیاب دی. زه په هر ځای کې بیت الله کې هم په بیت المقدس کې هم چې څوک دغه مو د خبره اتباع وکړو هغه سړی کامیاب دی چې څوک د مو د خبره اتباع نه وکړو هغه سړی بالکل ناکام دی. او په دا مخ کې الله تعالی د حضرت ابراهیم علیه السلام فضایل بیان کړی دي او دغه د اتباع ولا خبره الله تعالی بیان کړی دي. بیا مخته د حضرت ابراهیم علیه السلام پابند چې کوم امتحانات رغلی وي پابند حضرت ابراهیم علیه السلام کومه ثابت قدمی اختیار کړی و هغه تذکره هدو او مخکې بیا د صحابه کرام خبره دو چې هغه معیار حق دي. اخري خبره دادو بس خبره درته ختم کوم. الله تعالی فرمایي فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. یای چې کاچره يهودو داسې ایمان وروړي لکه د نبی علیه السلام چې کوم جماعت دی کوم جماعت د تیار کړی د صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین او داسې د اهل بیت او کچره یای چې کدی داسو کو چې د دوی ولا دین او د دوی ول چې کیمه طریقه دو هغه اختیار کو بیا دغه کسون کامیاب دي او کدا طریقه اختیار نه کو بیا دا کسون ناکام دي. صحابه کرام معیار حق دي. دا یو داس موضوع چې مودودیون دا ټول دغه منکر دي. مودودیون دا یی چې صحابه کرام معیار حق نه دي. ابو الاعلى مودودی په خپل کتابه کې ډېر زیاته حواله موجود دي. په دا باندې مو یو کتاب لیکلی دی ان شاء الله ډېر زرو هغه کتاب تاسو مختارو شي په باندې تفصیل دی چې ابو الاعلى مودودی کې باطل عقیده دي باطل نظریات دي دغه تردید هم کې شوی دی او دغه په خلاف چې کیم د میج عقیده دو یغه ټول تفصیل پاکي مو وضاحت سره کړی.